السلام علیکم. دا جی د تالاش د بازار غرونه دي او وریځو ته وګورئ. دا روډ ډېر زیات بند و نو دې په وجه باندې مونږ دلته ایسار شو. کم سے کم یو نیمه دوه ګھنٹې مونږ دلته لګې. دا ټولې وریځې دي اګیر چاپېره چې وګورئ دا وریځې دي. تالاش بازار سره چې دا کوم وریځې دي ټولې ګیر چاپېره دا غرونه وګورئ جی تر پره پورې دا وګورئ. داسې څه غرونه پکې ډوب شوي هم دي. زبردست نظاره. دا بیا مونږ دا بل طرف ته څه غرونه پکې ډوب دي جی. تالاش بازار هغه زمونږ کوسټر دی. دا د بلو خواته نه چې کوم دی جی. تالاش بازار تالاش خوړ یا الله خیر.
او ډیر خطرناک خوړه ده. خلق خدمت کې ولاړ دي او دا ډیر لوی رش وی ډیر. کم سے کم دا په کیلومیټر یو طرف ته کیلومیټر بل طرف ته دا ترانسپورټ ولاړ وی د دې خوړه د لاسه. کم سے کم زمونږ هم دلته کې یو نیمې ګنټې نه زیات او شو او دا حل وی چې دا کله دا بڑخیل یا چکدرې نه تیمرګرې طرف ته ځي نو دا تالاش روډ راځي تالاش بازار نو دا تالاش دا خوړ وی. نو مهرباني وکړئ چې څوک هم په دې طرف راځي نو باران کې د دې سیز خیال ساتئ چې دلته کې دا اوبه ډېرې زیاتې ښویدونکې وي او ډېرې زیاتې وي او دا رش پکې ډېر زیاتې. نو مهرباني وکړئ بارانونو کې او په داسې حالاتو کې سیل سپاټې نه اجتناب وکړئ. ډېره مهرباني. او دو کیلومیٹر نه زیات راشه جوړ دی ته مرګ کم روډ دی ارمان پروش دیو ٹو رات سرو گاڑی